د بلاربالی په محل د ناوړو پیښو اغیزې د خوسیو په راتلونکي تولیدي او روغتیایي وړتیا. د بلاربالی په محل ځینې پیښې د ښځینه خوسیو په راتلونکي ژوند ناوړې اغیز کوي. کله چې خوسۍ د مور په ګیډه کې وي او د بلاربالی په محل مور د ځینو ناوړو پیښو سره مخامخ شي، نو د خوسیو په راتلونکي ژوند ودې د غذایي موادو په هضم او جذب، د ناروغیو په مقابل کې مقاومت او د شیدو په تولید یې ټیټوالی رامنځته کیږي. حتی دغه ناوړې اغیزې له زیږیدلې خوسۍ څخه راتلونکي نسل ته هم انتقالیږي. د فلوریډا د پوهنتون د حیواني علومو څانګې استاد پوهان جوفی دهل او د هغه ټیم له تورو څو کلونو راهیسې له زیږون څخه د مخه د ناوړو پیښو اغیزې د خوسیو په ژوند تر لاندې ډېرې پلټنې ترسره کړې دي. تغذیه: عموما د غوښینو غواګانو په پرتله د شیدو غواګانو خواړه او تغذیه ډیره ځانګړې ده، چې د شیدو تولید ته او تغذیه یو بل پورې تړلې ده. دې دواړه اړیکو ته په کتو، که چیرې د غذایي موادو لوی کمښت شتون ولري، نو د خوسکیو د وزن اخیستلو او زیاتوالي ځنډیدل او د لږ وزنه بچیو زیږون هغه دوه مسایل دي چې په راتلونکي د خپلو همزولو په پرتله هیڅکله وده او فعالیت نه کوي. ځینې پوهان په دې اند دي که چیرې د بلاربالی په محل غواګانې په لازم ډول تغذیه نشي، نو راتلونکي خوسکیان که هر څومره ښه تغذیه شي، نو راتلونکي لازمي وده، پرمختګ او د لوړ تولید وړتیا یې په ټیټه او د نورو څخه ضعیفه وي. په دې ډله کې یو یې کیولین دی. کیولین یو ډول ویټامین دی چې تر ټولو اغیزمن دی. غواګانو ته کیولین له زیږون څخه درې اونۍ د مخه او درې اونۍ وروسته تغذیه کول دوه ګټې لري. لومړی دا چې زیږیدلي خوسکیان روغتیا ډاډمنه او ودې ښه وي. دویمه ګټه یې غوا ته ده چې د شیدو تولید وسر لوړیږي. په وروستیو څېړنو کې دا وموندل شوه هغه غواګانې چې د بلاربالی په محل کیولین خوړلی و، خوسکیان یې د ژوند په لومړیو څلېرویشتو ورځو کې د ژوندي پاتې کیدنې کچه لوړه وه او د ناروغیو کچه پکې ټیټه وه. همداسې نوموړي خوسکیانو د ژوند په لومړیو دری سوو ورځو کې ډیر وزن اخیستنه کړې وه. د ناروغیو ننګونې: که غواګانې د حمل په وروستي پړاو کې ناروغه شي، د دې امکان شتون لري چې د خپل بچي په معافیتي سیستم کې تغیرات رامنځته کړي. د دهل څېړنو ښودله هغه غواګانې چې د بلاربالی په 240 ورځو کې په ناروغیو اخته شوي وي، زیږیدلي خوسیانې د نورو په پرتله په ناروغیو ډېر اخته کیږي. دهل د خپلو څېړنو نچوړ داسې راټولوي: ضعیف معافیتي سیستم او د ناروغیو په مقابل کې قوي غبرګون کولی شي چې د خوسیو راتلونکي وده له زیږیدنې څخه تر تولید پورې ټیټه وځنډوي. همداسې د شیدو تولید به یې ټیټ وي. له دې څخه دا هم ویلی شو چې د خوسکیانو مرګ خطر هم لوړیږي. د تودوخې فشار: څېړنې ښایي چې تودوخه د بلاربالی په محل له غوا څخه خوسکي ته د غذایي موادو او اکسیجن انتقال ځنډوي، چې له امله د زیږون دوران لنډیږي، بچی مخکې له وخته زیږیږي او د زیږیدلي بچي وزن ټیټ وي. نوموړې ناوړې اغیزه د بلوغیت تر مهاله پورې دوام کوي او د خوسۍ وده ځنډنوي. نوموړې ځنډنه شوې وزن اخیستنه د عمر په دویم کال په بدن کې د غوړیو د ذخیره کولو په واسطه بیرته پوره کیږي، خو د غوړیو په واسطه د وزن پوره کیدنه نورې ناوړې پایلې لري. خوسۍ د چاغېدو او په بدن کې د غوړیو د ذخیره کولو په ځای باید خپل عضلاتو ته وده او نمو ورکړي. د غوړیو د ذخیره کېدو سره په پایله کې لنډې او چاغې خوسۍ په لوړه کچه انسولین لري، خو د انسولین د پروسس کولو وړتیا یې ټیټوي. دوی ګلوکوز په چټکۍ سره پروسس کوي
دا دواړه فکتورونه د دې باعث ګرځي چې له غذایي موادو څخه د شیدو د تولیدولو پروسه ټکنۍ او کمزورې شي، او هغه خوراک چې تغذیه کوي ورڅخه شیدې جوړولی نشي. له څېړنو څخه دا راڅرګندیږي هغه خوسۍ چې د بلاربالي په مهال د مور په ګیډه کې د تودوخې له فشار څخه مخاف شوي وي، خوسۍ به یې په لومړي، دویم او دریم لنګون پورې د شیدو ټیټ تولید ولري. سربیره پر دې د فلوریډا پوهنتون څېړونکو وموندله چې د تودوخې د فشار څخه زیږېدلي او د مور په ګیډه کې د تودوخې د فشار سره مخامخ شوي خوسکیان له زیږېدنې څخه وروسته په ټیټه کچه آی جی جی یا انتي باډي له ورګو څخه بدن ته انتقالوي. څېړنې ښایي چې دا کار د ورګو د کیفیت پورې تړلی نه دی، بلکې د خوسکیانو کولمې د ورګو څخه د انتي باډي نشي جذبولی. که په ټولیز ډول ووایم چې د خوسکیو د هضمي سیستم د جذبولو وړتیا ټیټیږي، د ټیټ معافیت درلودل معنا دا ده چې خرابه روغتیا او د مړینې کچه به د عمر په تیریدو ډیریږي. ډاکټر دهل وایي چې د بلاربالي په مهال د تودوخې له امله د خوسکیانو اپیجیټیک پروګرام زیان ګوري، کوم چې راتلونکي نسل ته تولیدی فعالیتونه انتقالوي. دا زیان به تر راتلونکو دو نسلونو ته انتقال شي. د حیرانتیا خبره دا ده چې د بلاربال اخرینی پړاو کې نوموړې پیښې د خوسکیانو په راتلونکي ژوند ناوړه اغیزه کوي. له دې څېړنو او څرګندونو څخه دا راڅرګندیږي چې د غواګانو د بلاربالي په مهال ښه مدیریت کړو ترڅو راتلونکی نسل د تولید له ځنډ سره مخ نشي.